د ایران حکومت په دغه هیواد کې د حماس د سیاسي دفتر د مشر اسماعیل هانیه تر وژل کېدو وروسته درې ورځنی ملي ماتم اعلان کړی دی. د حماس چې امریکا او اروپایي ټولنې د ترهګرو په توګه پیژني د سیاسي دفتر مشر نن چهارشنبه سپېد داغ مهال د تهران په شمال کې په یوه برید کې ووژل شو. د ایران حکومت د یوې اعلامیې په صادرولو سره ویلي چې چهارشنبه، پنجشنبه او جمعه به دغه هیواد کې د همدې پیښې له کبله ملي ماتم وي. یو شمیر عربي رسنیو ویلي چې ټاکل شوی سبا پنجشنبه سهار مهال په تهران کې د هانیه جنازه وشي او بیا به د خپلو پلویانو په بدرګه د هغه جسد د قطر پلازمینې دوحې ته ولیږدول شي. ایرانی چارواکو له هغې ډلې د ایران ولسمشر مسعود پزشکیان او ستر مذهبي مشر یې آیت الله علي خامنهیي د هانیه وژل کېدل وحشیانه اقدام بللی او د غچ اخیستو ګواښونه یې کړي دي. خپله حماس او د ایران له ملاتړه برخمنې د لبنان حزب الله ډلې هم تر پیښې وروسته د غچ اخیستنې ګواښونه کړي. هانیه تیره ورځ د ایران د نوي ټاکل شوي ولسمشر مسعود پزشکیان د لوړې مراسمو کې د ګډون په هدف تهران ته تللی و. د اسرائیل د دولت د رسنیو دفتر سهار مهال پر خپله فیسبوک پاڼه د حماس د سیاسي دفتر د مشر اسماعیل هانیه وژل کېدل تایید کړل، خو وروسته یې خپل پوست بیرته لرې کړ. دا د اسرائیل لخوا د هانیه د وژل کېدو په تاړاو تازه رسمي غبرګون و. د هانیه وژل کېدو ته د سیمې د یو شمېر هیوادونو غبرګونونه هم راغلي دي. له دې ډلې د فلسطین ولسمشر محمود عباس سملاسي د حماس د سیاسي دفتر د مشر اسماعیل هانیه وژل غندلي. روسیه هم د هانیه وژل کېدل د نه منلو وړ سیاسي ترور بللی دی. ترکیه، پاکستان او قطر هم دا پیښه غندلې او ویلي دي چې له دې سره به په غزه کې د حماس او اسرائیل جګړه نوره هم وغځېږي. د طالبانو حکومت هم پیښه غندلې او ویلي دي چې د سیمې پر ثبات به ناوړه اغیز وکړي. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر ویلي دوی د هانیه د وژلو په پیښه کې لاس نه لري. اسماعیل هانیه له 2018 کال راهیسې د حماس د سیاسي دفتر د مشر په توګه دنده ترسره کوله. هغه تر 2019 کال پورې په غزه کې اوسېده، خو وروسته بیا قطر ته تبعید شو. کله چې د تیر کال د اکتوبر په 1 د حماس او اسرائیلو جګړه پیل شوې، هانیه د حماس یوازینی لوړپوړی مشر و چې عامه ځایونو او رسمي لیدو کتو کې راڅرګندېده.